fielder is in action and into the party on the head of the fielder. زستا سرور نجیب الله شینوار ډیر سلامونه مې ومنه ګرانو دوستانو غواړو د افغانستان او زیمبابوي ترمنځ د دوه میټس لوبې څلورمه ورځ چې اختتام ته ورسېد په هغې باره کې سره خپل نظر شریک کړم دوستانو په درېمه ورځ مونږ تاسو ولیدې زیمبابوي ټول ټیم اوټ شو اوپنران یې بیا راوتلي و داسې ښکارېده چې دوه ورځې مونږ سره پاتې دي او مونږ به دا میچ انشاءالله وګټو بیا خو نور هم کیسه اسانه شوه په چې اووه وکټې په 122 اوټ شوې بټ ویټ ا منټ It's a test cricket. Test cricket کې همدا شي چې کوم بیټسمینان سیټ شي آی سیټ شي داسې کسان به سکور شروع کړي چې ته به حیران شي په دنیا کې ډیرو خلکو لکه دا اوس چې پاکستان استرالیا ته تللی او یاسر شام پکې سینچری والی او په استرالیا کې نو دا کېدی شي چې ډیر پلیران تا ته په ټیسټ کرکټ کې ایثار شي او غټ سکورو کې هماغه شی وشو یو مین پلیئر باید ورسره ولیاړي شان ویلیمز د زیمبابوې کپتان 106 رنز یو سل او شپږ رنز یې وکړې بهترینه لوبه بیا وکړه ګوره کپتان دغه سي په سخت وخت کې خپل ټیم ته ودرېږي او سکور کوي نه چې آسان وخت کې سخت وخت کې روسته پټ شه آسان وخت کې مخکې راوځه دغه فرق ته هغه تاسې کتلی شئ څوک چې حقیقت ته ګوري او ورسره بل پلیئر ودرېږي نو ورځ پرون خو ما په فالوان باندې خبرې کړې وې چې افغانستان چې فالوان که فالوان تیشته یې ډیکلریشن هم تشریح کړ نو هغې دغه ته به تګ ضرورت نشته ځکه تاسې هغه ویډیو کتلی شئ زه اوس در سره په دې باندې خبرې کوم چې په دې نړۍ کې په تیره لسیزه کې ډیر کمو خلکو کپتانانو چې دی فالوان بل ټیم یې فالوان کړی هغه ولې فالوان هغه وخت کې خلک کوي چې کله ته مثلا تا 1545 رنزې وکړې او مخالف ټیم په سل یو نیم سل 200 کې تا راغونډ کړو په دیر څلوېښت 55 اوورو کې ستا مین بالران ټول لس اوورې کړي 12-15 نه کم کړي مطلب دغسې اوورونه چې کړي هغوی تیاری بیرته په انرژي کې نو هغه کپتان فالوان کې چې بیا دا ټیم زر اوټ کړي کپتانان هغه وخت کې فالوان ډیر کم استرالیا خو بیخي نه کوي ویرات کوهلی ریکارډ هم تاسې کتلی شئ ډیر کم کوي هغه ځکه چې کله ستا بالران مثلا د افغانستان زه خو دی د اصغر افغان فیصلې سره ځکه اختلاف لرمه چې د افغانستان مین بالران راشد خان تقریبا داسې وایه چې شپږ دیرش څلور دیرش اوره کړي وو حمزه هم همداسې شپږ شتیش کړي وو شیرزاد صاحب 15 کړي او تا سره فقط درې بالران دي هغه څلورم خو هغه ته خو یې نن یاسې یو اور ورکه او خپله هم ورسره وکړه چې زه مال راونډر یم هغې باندې هغه خو یې بیخي غریب غاړې ته کړی دی مګر درې مین بالران هغه درې وانو ډیر زیات اورونه کړي وو مطلب ورن اوټ شوي وو دا برن اوټ شوي وو مطلب انسانان دي انرژي دغه کیږي ډاون کیږي ځکه ډیر زیات ډیر سلوي خبره کول او سپیشلی پر راشد خان دغه باندې انجری کېدای شي زخمی کېدای شي او بیا د انجری نه هم راغله ګوتې انجری نه نو احتیاط پکاري اصغر افغان باید داسې وخت کې احتیاط کړی وای او بیرته یې دغه بیټنګ کړی وای خو تاسو ته معلومات ته حقیقت حقیقت ته اصغر افغان چې دی هغه د نورو کپتانانو غوندې هغه سي بهادر او زړور کپتان نه دی ډارن کپتان دی تیر میچ کې چې اومه وتم نمبر وروسته پاتې کېده ځکه چې وکټ ته نیوزیلینډ غوندې ګرین ښکارېدا سو امیجن فکر تاسې وکړئ چې زموږ میچونه راشي نیوزیلینډ سره استرالیا سره په انګلینډ کې څه حال به خیر تر هغې پورې به دا نه وي مګر دې ځل ته چې فالوان وکړه هماغه شی وسو اول سر کې خو چې اووه وکټې آوټ شوې هر څه ګوره چې هر څه سم رواني فیصله سم ښکاري مګر چې سم نه روان چې خراب شي بیا بیک فایر کوي او دغسې کار کیږي زموږ بالران ستړي شو او چې یو ځل درته کوم بیټسمینان ودرېده په ټیسټ کرکټ کې آی سیټ یې سیټ شو نو بیا هغوی ته بال فوټبال ښکاري ایون ټرننګ وکټه وه نن هغه نن خو خطرناکه وکړه سبا پسې نور هم خطرناکه نو زیمبابوې که سبا چرته سل نواخلی یو نیم سل نواخلی پورته یو نیم سل نه پورته ټارګیټ افغانستان ته ورکی نو بیا به د افغانستان د پاره سخت شي ځکه چې وکټ ټرننګ کوي سره د زیمبابوې سره داسې سپینران نشته دا دوی غلطي وه چې داسې سپین مین سپینران یې نه دي لوبولي دوی سره چې کوم آل راونډران دي خو زموږ د شاهد الله کمال غوندې نه چې اورونه نه ورکوي اور کوي دغه شان ویلیمز بالینګ کوي سکندر رازا بالینګ کوي او ایون راین برل چې دومره یو نو دغه نه دی څه پارټ ټایمر ډیر زیات پارټ ټایمر دی نور خوم پارټ ټایمر لګ ریګولر بالینګ کوي خو دا لګ پارټ ټایمر دی هغه تم بالینګ ورکوي نو سپینران چې سبا د ټرننګ وکټ باندې زموږ د پاره سختې دی شي
نن افغانستان بهترین ورځ وا په یو حساب باندې خپل زکه ته درې وکټ افغانستان ته انشاء الله پکار دی هله بساتو افغانستان به غټي باید انشاء الله دوه مشکلات پیدا نشي راشد خان بریلینټ اگین دریسل وی خبره کړی لس میډن 105 رنز پینځه وکټې ون مور ټایم کنګریچولیشن ډیر ډیر د مبارکي آغاز موږ یو دوست وی شینوار صاحب دا راشد خان چې د غره سخت خوشاله شي ورسره او خوشاله اظهار کوي دا راشد خان شینوار ګوره شینوار دی عزیز مده آغا یو طرف ته بالکل دی خوشاله ګم شینوار زما عزیزان دی مګر خبره ټول افغانستان دا د یو افغانستان ویار دی مونږ خوشاله کیږو چې مونږ شینوار افغانستان ته د سکس ور کړی دی چې هغه په ټول نړۍ کې د افغانستان نوم په ښه طریقے سره ریپرزینټ کوي هر څوک چې د افغانستان نوم او دا بیرغ راته راپوي مونږ خوشحالیږو هر افغان باید خوشحاله شي نو راشد خان یو داسې ستوری دی چې زه په دې خوشحاله یم چې شکر دی چې دا مونږ سره دی افغانستان ټیم سره دی ځکه ما مخکې هم ویلي وو چې زموږ ټیم او د نور اسوسیټ کې بیا بیا یم مثلا د اسوسیټ خو اوس نه دي خو آیرلینډ زیمبابوې بنگلادیش دی ټیمونو سره موږ ځکه مقابله کوو تکړه یو تینې چې د راشد خان په بیس باندې که راشد خان نه موږ ګوره یو وخت کې زما یا چې آیرلینډ ډېر سخت سخت والو هغې وخت کې به کله کله امید حسن راغی او څو وکټې مې واخیستې نور خو داسې چانس موږ امید نه و چې هغه به هم اخیستې نو هغه وختونه چې دي اوس ګوره موږ ډېره ترقی کړې پرمختګ مو کړی انشاءالله نور به کو نو راشد خان صاحب بریلینټ درې سلوي خبرې اکه پنځه وکټې واخیستې درې څلوېښت ډېرې زیاتې اورې دي چې په یو لوبه کې ته کوي نو خدای دې وکړي چې انجرډ نه شي او دې دغه نه وروسته ټیسټ میچ نه وروسته ټول یو درې څلور ورځې د دغه دپاره هم دي د ټي ټوینټي دپاره نو راشد خان باندې لږ هیوي ورک لوډ راغی خو هیله به کوو دوه دعاګانې هم کوئ دا د دوه او د ټیکنیک دواړو کار دی خو زه تاسې دوه ورسره کوئ چې سبا درې وکټې زر زر واخلو او بیا به زمونږ بیا بیټنګ راځي ګوره فالوان نه مارته ویلو چې د زیمبابوې اول اننګز او دویم اننګز دا دوانه ټوټل چې یو ځای کوي نو اوس د هغه زموږ پنځه سوه پنځه څلوېښت نه اورېدلي دي تقریبا دوی پنځه سوه درې پنځوس ټوټل رنز یې کړي دي اته رنز یې زموږ نه پورته دي که سبا زیمبابوې مثلا لس نورې رنزې کوي نو موږ به اتلس چیس کوو که سل نورې کوي همدغسې هر څو چې زموږ د پنځه سوه پنځه څلوېښت نه زیاتېږي هغه رنزې به سبا موږ ته چیس کول غواړي نو را خدای دې وکړي چې موږ دغه کو باقي بالینګ چې سعید شیرزاد صاحب نن سوره څلور میډن پنځه دېرش خب بالینګ یې وکړه بهترین خو نن ورځ داسې وخا زیمبابوې شروع نه چې تاسو وګورئ شروع نه په دې مایند سیټ سره وه چې موږ دا میچ ډرا کوو اوپنران یې راوتلي وو هغه پرنس مسورې هغه پنځلس په څلور اویا بالونه وکړه بل دیرش په دوه نوي بالونه کسوزا وکړه مطلب ډېر سلو لګیا او موساکانډا پنځلس په اووه شپېته بالونه وکړه مت د دوی کومه سټریټجي چې وه چې بس څومره ډېره ورونه والی شو چې دا میچ به مونږ ډرا کوو خو شان ویلیمز راووته ډېر اټیکینګ موډ سره اول سر کې دیر شرنزې ډېر کویک کویک وکړې په پنځه څلوېښت اووه څلوېښت بالونه یې کولې او همداسې چې ورسره بیا هغه نور کسان او شو ډانلډ ټرپانو چې دی ښه ډېر ښه برابره لوبه ټیسټ مطابق لوبه یې وکړه ځکه یو سل او څلور شپېته بالونه درې شپېته رنزې همې یولس څلوریزي همې مطلب بالونه دغه کړه او همې رنزونه وکړه دغسې لوبه چې ده دغسې لوبه ټیسټ کرکټ کې همدغه لوبه خلک کوي نو د شیرزاد صاحب بالینګ چې لکه نن چې چا دغه اکنامیکل بالینګ کړی دی مطلب دا چې بیټسمینان اسم شاټ نه مګر سټیل ویل بالینګ یو وکټه یې واخیسته فلیټ وکټه په دې باندې چې فاسټ بالر لپاره ډېره ګرانه ده خو زه د هغه فاسټ بالر غواړم افغانستان دپاره چې یو سل او پنځوس پلس بالینګ وکړي هغه ما په پی ایس ایل کې ګوره تاسو ته وی چې شانواز دنی اکسپریس چې دی ټیسټ ته سلیکټ شو زیمبابوې د پاکستان مګر دی باید اصل کې ټي ټوینټي ون ډے ته سلیکټ شوی وای ډېر یو ښایسته انرژیټک بالر دی د سند د کلي نه راوسته دومره لري کلي نه راغلی غریب ډېر د غریب سړي زوی دی دیکان والا کور سره هغه بوټان نو پیسې وي همداسې افغانستان کې هم ډېر دغه دی خو خبره زر دی پورې کوم چې مونږ خوشحالیږو ګوره چې یو غریب سړی پورته راځي لیاخه ده خو چې هر څوک راځي مګر دا غریب زموږ غریبانه ما خپله غریبي تېره کړې ده او
ډیره خواري کو یو پیشن یو جذبه چیرې دی دغه نه یو غریبی د غریبی دا چې کوم بلستنه داش کول غواړي هغه بشکې ورسره خپل وطن د پاره بالینګ کوي خپل دغه یو بیل احساس او جذباتي بنسبت تاغه سړی کی چې دغه لګ فرقی خو خیر هغه باندې دني شانواز دني چې دی سلیکټ شو آی هوپ چې دی ون ډے او ٹی 20 کې وسه ساوث افریقا کې سپیشل کې ډیر خوان وکړم داسې چې یو زموږ سره دني ایکسپریس راشي دني بچرته پیدا کوي داخلك بچرته دا به مثلا پیدا کوي ننګرهار کې پیدا کیږي غرونو طرف ته بزی کلی طرف ته بزی بای زی کې دغه کې ډیر خسته خسته فاس بالران دی هغه سره بیا لګ کار کوي چې وسړي کې نېچرلی دسی چې کنسیسټنت لکه دا شانواز دني چې موکوته 147 146 145 دا کنسیسټنت سپیډو نو سړی سړی به یو سل او پنځه پنځوس شپېته ته رسیږي دا خبره یاد ساتئ نو همدغسې چې افغانستان ته یو داسې فاز بادر را پیدا شي دا به انشاءالله زموږ دپاره ښې نور باقي چې ځوانان دي ټول داسې نه ډېر زیات بالران په کاري تا سره څومره دا پول لارجي مثلا لس پنځلس فاز بادران در سره لیاخه د څوک انجټ کېږي بل ریپلیسمنټ در سره مګر یو دوه به داسې چې یو سل او پنځوس پلس مخکې مې یو سل پنځه څلوېښت خو مګر دوی یو بالو کې چې زه یو با یو بال نه کنسیسټنټ 145 پلس بالینګ او یا 150 پلس بالوله نو بیا ستا کنسیسټنسي راځي. امیر حمزه صاحب اګین شپږ شوره شپږ مې اویا رنځې نن یو وکټ هم وانخیسته ټرننګ وکټ او مګر اټس ټف یو نو کله کله بس وکټه په لاس نه درځي زما فکر اصغر افغان یو کیچ هم د دې غریب په بالینګ باندې ډراپ کوي نو افغان صاحب چې دی خامخا کینچون هم ډراپ کوي نو دغه دی تاسې ښه پیژنې. بیا را جاوید احمدي شپاړس اوور پنځه میډن څلوېښت رنز یو وکټه نو ډېر زړه د خلاصه بالینګ ورته ورکوي ډېر سخت ورسره خواري کوي. اصغر افغان هم کپتان دی جاوید احمدي لپاره هم کوچ دی هم انډیوال دی او تاسې یو وایي چې دا د راشد انډیوال دی راشد لیو ملون راشد خان پرې دی. نو جاوید احمدي صاحب چې دی شپاړس اوور وکړه شاهد الله کمال ښه زه تاسو ته وایم شاهد الله کمال په ډومیسټیک فرسٹ کلاس کرکټ کې معلومات نشته چې ولې دته دومره بالینګ نه ورکوي په یویش میچونو کې تقریبا شل وکټې اخیستې دي په ون ډے کې بیا خدای بالینګ ولا ورکوي لیست اے هغه چې لیست اے کرکټ ورته هغه کې بالینګ کوي خو موږ او تاسو زیات په شپږیزه کې ګورو په ټی 20 کې نو هغه کې دی ډیر زیات بالینګ کوي ډیر ریګولر بالینګ کوي ما چې د بالینګ کوته اکشن داسې ولکه د بنگلاديش شاکيب الحسن نظم دا سړی ډیر خوښ سو ماوي زده خدای زمج د پاره خال راونډر کې دی شي راتلونکي کې مګر ماشاالله هر څوک چې یو سی کست په لاس ورشي نو هغه پرمختګ کوي. زموږ مشکل دا دی چې زموږ چې کوچ راشي غم د اصغر په کنټرول لاندې ځکه کوچ ته بستا بار کار دی زما دن نه کار دی کې ګوتې موه او دغه کوي او نو کوچ هم یو کې یو نو وټ ایور بیا و چې بعضې کوچان دسي لکه ډیو ویټمور و د مخکې د سریلنکا سره هم ورلډ کپ ګټلی و دا دغه و میکی آرتر پرنسپل صاحب هډ ماسټر دا چوکی والا زه غواړم چې دغه سړی چې مونږ کرکټ بورډ ته راشو کنه همدا ورته که سریلنکا دغه کوي سریلنکا سره فی الحال کوچ ته یو نو یو نیور نو که ډراپ کوي دغسې کس ورته را پیدا کوو چې چوکا دغه ور سره یو بل یو انګلینډ سره پیټر موریس و نو هغه دا چوکو والا خلک چې ورته را پیدا کړي بیا دینه سم ټیم جوړی نو دغسې کسان به را پیدا کیږي کنه شاهد الله کمال غوندې کسان چې د غریبانان یو اوور ته خدای چې پرون نن دا آل راونډر دی یو ټکی بیټنګ په وره نغی په لاس مګر یو اوور ورته ورکوه لک ټیسټ کرکټ ته اټس ناټ ا بیګ ډیل ورکال چې جاوید احمدي شپاړس اوورې کوي په دې وکا جاوید احمدي خو داسې ته غواړي چې د آل راونډر شي خو آل راونډر نه دی یا هغه دا بالینګ اکشن داسې دی چې کله چې بالولي سوینګیږي بال چولی سوینګیږي مګر څه مشکل نشته هغه باندې مو کوي او پنځه شپږ واته لس وره وکا مګر زیات په دو کا د آل راونډر دی او دغه به زیات شي کانفیډنس به زیات شي راتلونکي میچونو لپاره نورو لپاره نو هیله ده مطلب خپل برخه هیله بکو چې په راتلونکي کې شاهد الله کمال صاحب وځلیږي او ورک نشي ځکه دا ځوانان چې دا کوم ځوانان افغانستان ته عبدالمالک منیر کاکر دا ټول خلک دا باید یو مرک نشي دا باید زموږ په دغه کې پول کې خپلو کې باید لوبې سره وکړي او راتلونکي کې زموږ په کار راځي نو انشاءالله
سبا ته بیا پنځمه ورځ د پاغي و بیا سره خبرې کوو چې څنګه چل کیږي د افغانستان د بریا په هیله. مګر که زیمبابوي چرته یو نیم سل نه پورته ټارګټ ورک افغانستان ته نو ټرننګ وکټ ته مشکلات په ډیر زیات جوړیږي. سبا باندې به سبا خبرې کوو ستاسو روټ نجیب الله شینواری ستاسو ټولو کتنو نه د شیر کوونو نه د مینې محبت نه ډیره مننه. ولی الله مسپارم. خدای پامان. السلام علیکم.